همدغه بایخه بخیر جوړ بخیر تکلات تازه خفه نشی نو دغه دې سوته پلان مې ویلی وای یو دې د سی غړ غونټه پکار دی ولی خیر خدای کړه اوریږي پکې خو ادمی دی نه وړه خو خو نو کم دې ګونه څنګه یو دې بس راکه بس یو غړ دې راکه او بس دې مړه دې متباکا اوریږي په بلچا په خو یو دل تر دې سدی ویلی سمیم ندی ویلی چپ شکانا سمیم ندی ویلی پتای پا خوی کن من پا که غوخه کم آچه و غریب خانی که تو پا که دق کن رو غوخه و آچه اگر راوی به شام آر ان داوالا خواه آو وستاز اصاری نیشتا مانا دی خپل سر تا دی کتلی دی خوب اسوری جی پا که پا خوا کانا سلا خبری کردی آو کانا وی ده تا گورا دی ګونو ماما دے سلام علیکم اور ار په خیر جوړ تکړه بیتونه تازه څنګه چل دی ماما اوریجو می ولاد لګلی به نو اوریجو په سینې امر غلې ها مالیا زمون دی ګراکا دی درکه او کنه به صحیح ده الک څنګه چل دی اور ار ولی ولی بدل بدل غون دی ښکاری خدای دا وعده نه مخکې خود سینې وی وعده نه به در سړی هم د شکیږي دی په تراوړو ما تازه ور شرم نه استاد تا دیک دیوار او بس یار بس او ودری گخا ودری ودری ها خیر خوبه ای که ودری صبر کن او استاد دام واده دا چه زمون خو یو دی گویار مبارک دی شدیک دی بچی را وړه بچی دی او کنه او یار زات ډیر مهربانی یار بس خپل حق دی دی بچی را وړه بس بس الله دې ما چې دا څه مخه دي څه مخه دي والله دې کاکا په خیر سلام علیکم بچی خیر په خیر طبیعت ته خده کاکا دغه مې ویلی خبره مې درته کوله وای کنه وای خبره کا یو دشي دو دومره دی ګونه مې پکار دي مړستا خودونه پکار دي زبر در لدونه در کوم خازه زر نو کنه بس مدرګ نه بس اورو بس والا هه والا بابا صحیح شو صحیح شو لا والا بچه ګورا دی ګونه خوړی کنه بواړه حامل دی ښا چې بچی مچی راوړل ډایرک به راوړي ښا ها ها صحیح ده بس بچی م نه تراوړم صحیح ده کنه صحیح ده کنه مرستا غون دي کس خو دې ارزه کې پیدا شي انا کزان ټیټ کا خدي ګون ډیر زیات دي مسټ ټیټ کې خې جواب چې نه وخت کې دی ګا فوګي رازا دی ګون ولایم ماما په خیر و جوړ په خیر السلام علیکم یار څنګه طبیعت دې ښه ده مړه بلې سلام وکړه خو مړه را خبا خیر خو مو خیرو ما لا غزم دی ګون راکا دی ګون هاو ګل ها غدې ګونه ا دوه دې ګونه میچ ده نه راوړو او کنه اوس خو به ډیر شي وی زرج می راوسته شاګرد می راوسته ده اخو مړ شو اخو مړ شو وای څنګه مړ شو ولی مړ شو دې ګونم چا مړ کړی
الله دتا ګوره ولی بچی راوړی شي یو مړ کېږي به نه بچی راوړل عملیات ما ته کړو بچی مړ شو دیګونه دې مړ شو ځه هلکه نه خدای دې کړو نیکه دې کړو ما سره یو خو بچی راوړی کنه.